السلام علیکم. نن زموږ سره ټاپک چې دی سالوینګ بایولوژیکل پرابلم. مونږ وایو چې سالوینګ څه ته وایي؟ حل کول. بایولوژیکل پرابلم د یو بایولوژیکل پرابلم حل کولو دپاره مونږ څه کوو؟ دا د کلاس 9 سیکنډ چپټر چې دی نن مونږ شروع کوو. ټیک شو. نو مونږ د ټول نه فرست وایو چې بایولوژیکل پرابلم څه ته وایي. اني پرابلم ان د باډي اف لیوینګ ارګانیزم. د باډي اف لیوینګ ارګانیزم کې څه مسله یا اني پرابلم فیسینګ ټو لیوینګ ارګانیزم هغې ته مونږ څه نوم وایو؟ بایولوژیکل پرابلم وایو. بیا زموږ سره راځي ساینس څه ته وایي. مونږ وایو چې ساینس څه شي ته؟ The study of physical and natural world using theoretical model and data from experiment or observation is called science. هغه د موږ ساينس ویل شو یا شورټلی موږ وایو چې هغه نالج the knowledge which obtained through observation or experiment is called هغه ته موږ څه وایو؟ ساينس ورته وایو. biological method موږ څه وایو؟ the method which a biological problem can be solved. The method by which a biological method can be solved هغه ته موږ څه وایو؟ biological method وایو. د biological problem solving د لپاره موږ مختلف سټیپس استعمالو. په هغې کې زموږ سره د ټول نه اولنی سټیپ چې دی ریکګنیشن اف biological problem. ریکګنیشن موږ څه ته وایو؟ پیژندل. begin with formulation of question. دا موږ بایولوژیکل پرابلم به موږ د ټول نه فرست پیژنو چې یاره د څه بایولوژیکل پرابلم دی. فار ایگزامپل موږ څه وایو؟ دا د فارمولیشن اف کوېسچن مطلب د کوېسچن نه دا ریکګنیشن کیږي چې وټ از د مین کاز اف لنګ کینسر. چې دا کوېسچن نه موږ ته بایولوژیکل پرابلم چې دی نو هغې پته نه لګي. موږ بایولوژیکل پرابلم پہچان نشو کولی چې یاره د مین کاز اف لنګ کینسر چې دی نو هغه څه شی دی. دویم سټیپ زموږ سره راځي ابزرویشن. د ایکټ اف ابزروینګ ا تھنګ بای 5 سینسز. په 5 سینسز مطلب په 5 سینس ارګن باندې چې موږ کم ایکشن کوو ابزروینګ کوو دغې ته موږ ابزرویشن وایو. ابزرویشن چې دی زموږ سره په 2 ټایپس دی، یو کوالټیټیو دی، یو کوانټیټیټیو دی. کوالټیټیو موږ هغې ته ډیل وذ د ډسکرپشن. وایي دا د ډسکرپشن سره تعلق ساتي ناٹ مجرز. وایي دا کوالټیټیو چې دی نو دا مجر کیږي نه. فار ایگزامپل کلر، موږ د یو سیز کلر چې دی نو هغه نشو مجر کولی. ټیسټ چې دی نو موږ د یو سیز چې دی نو هغه نشو مجر کولی. سمیل، بوی چې دی نو هغه موږ ټیسټ چې دی موږ ذایقې ته وایي، ذایقه موږ نشو مجر کولی. سمیل چې دی نو هغه موږ نشو مجر کولی. دا چې دی دا کوالټیټیو ابزرویشن دی. دویم زموږ سره راځي کوانټیټیټیو. کوانټیټیټیو موږ هغې ته وایو چې هغه په نمبر کې which can be measure. هغه چې دی نو هغه مجر کیدی شي. لکه اوس لینت دی د یو سیز د یو زی لینت دی یا د یو پارټ یو باډي پارټ چې دی د هغې لینت دی نو هغه موږ مجر کولی شو. هایټ دی هغه موږ مجر کولی شو. ټمپریچر دی نو هغه موږ څه کوو؟ مجر کولی شو. نو دغه مجربل کوانټیټي مجربل چې دی نو هغې ته موږ کوانټیټیټیو وایو او کوانټیټیټیو چې دی نو دا ټایپ اف ابزرویشن دی. ټیک شو. دریم سټیپ زموږ سره راځي هایپوتھیسس. هایپوتھیسس موږ څه ته وایو؟ هایپوتھیسس سجسټډ انسر ټو ا پرابلم. چې یاره موږ ته یو پرابلم راغلی دی. اوس فار ایگزامپل موږ لنګ وټ از د مین کاز اف لنګ کینسر چې د دې کاز څه دی، دې ته موږ اوس یو سړی دې له انسر سجسټ کړي. سجسټډ انسر ټو ا پرابلم دې له یو انسر سجسټ کړي نو هغې ته موږ څه نوم وایو؟ هایپوتھیسس. هایپوتھیسس د ټیک هم کیدی شي او غلط هم کیدی شي. مطلب یو سړی ډایرکټ یو خبره وکړي فار ایگزامپل چې د لنګ کینسر کاز مین کاز اف لنګ کینسر از څه شي، یا موږ وایو چې فار ایگزامپل واټر که نه، نو دا غلط هم کیدی شي. یا بل یو سړي وایي چې د مین کاز اف لنګ کینسر از سموکینګ، نو دا ټیک هم کیدی شي او غلط هم کیدی شي. بیا سنګل پرابلم چې دی مینی هایپوتھیسس. یو پرابلم دی زموږ سره لکه اوس فار ایگزامپل لنګ کینسر زموږ سره پرابلم دی. د هغې دپاره ډېر هایپوتھیسس کیدی شي. ټیک شو. یو سړی به وایي چې د لنګ کینسر د اوبو د وجې نه، بل به وایي چې د سیګرټ سموک د وجې نه راځي، بل به وایي چې د کولډ ډرنکس د وجې نه. ټیک شو. نو دغه ډېر شی دغه چې دی کازز چې دی. بل سړی به وایي چې د انوایرمنټل پولیوشن نه راځي. نو د دې دپاره مینی هایپوتھیسس د ون پرابلم دپاره کیدی شي. نیډ ټو ټیسټ ال سلیکټ ون. اوس به دا ټوټل هایپوتھیسس چې دی دا ډېر شي خلکو پې هایپوتھیسس ورکړي دي، نو دا ټوټل به موږ ټیسټ کوو او صرف یو به ترې یو هایپوتھیسس چې دی نو هغه به ترې څه کوو؟ هغه به ترې ټرو کوو. مطلب چې هغه هایپوتھیسس چې دی نو هغه به ټیکي. لکه فار ایگزامپل موږ ټول چې دی نو چیک کړه، اولنی چې دی ټیسټ وکړو موږ، نو اولنی کم یو چې دی نو هغه ټیک شو چې یاره سموکینګ از د مین کاز اف لنګ کینسر. نو دقه په دقې باندې به سموکینګ باندې به بیا موږ څه کوو؟ ټیسټ بای ایکسپیریمنټ. دقه چې دی نو دغه به موږ په څه دا ډېر شی هایپوتھیسس چې خلکو ورکړي دي نو دا به موږ په څه باندې ټیسټ کوو؟ په ایکسپیریمنټ باندې به دا موږ څه کوو؟ ټیسټ کوو.